السلام علیکم ګران دوستان، امید لرم چې ټول برته روز جوړ خوشاله یاستئ. دوستانو په نوې ویډیو کې به تاسو ته وښیم چې تاسو څنګه خپل موبایل ته ډبل سپیډ ورکولی شئ. مطلب یعنې که چېرته ستاسو موبایل سلو وي هغه څنګه تیزولی شئ. نو په نوې ویډیو کې به دغه تاسو زده کوئ. د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې تاسو نه د همیشه په شان یو کوچنۍ غوندې غوښتنه کوو که چېرته زموږ دغه ویډیو تاسو ګورئ او دم خوښېږي نو په ده باندې لایک وکړئ او زموږ د یونس ټیک چینل کوم سبسکرایب کړی نه وي نو دا درسره سبسکرایب کړئ، بیا بیل آیکن باندې کلیک وکړئ، هغې نه بیا آل وهئ. راځو د خپل ویډیو په طرف باندې. دا هر څه نه مخکې به تاسو لاړ شئ سیټینګ ته. سیټینګ کې خو به اول دا پروسس وکړئ، ډیوایس مینټینس ته به راشئ. دېس کې به لومړی تاسو دا اپټیمایز نه ووهئ. دا به ځینې ډن کړئ. هغه نه وروسته بیا راشئ سټوریج ته. سټوریج کې به تاسو دغه کلین کې دا ګورئ دا کلین لیکلی دا لږ مخکې ما کلین کړه خو تاسو به دې نه دا کلین باندې کلیک وکړئ نو دا به کلین شي. هغه نه وروسته بیا راشئ تاسو میموري ته. د میموري نه مطلب ریم دی ښه، د ریم صفا کول دي. دا دیز کې به هم تاسو دا کلین نه ورته ووهئ او دیز نه به دا صفا شي. دا پروسس خو کمپلیټ شو. اوس به راشئ تاسو دلته اخره کې به دا ډیولپر آپشن پیدا کړئ، ډیولپر آپشن. نو په خپل موبایل کې به ډیولپر آپشن پیدا کړئ، دې باندې به کلیک وکړئ. کله هم چې تاسو په موبایل کې دا ډیولپر آپشن نه وي نو دې د پیدا کېدو لپاره به تاسو لاړ شئ اباوټ فون ته او دې ځای کې به بلډ نمبر پیدا کړئ. بلډ نمبر بعضو ځایونو کې یو ځای کې، بعضو کې بل ځای کې. د دې موبایل په دې ځای کې دی ښه چې سافټویر انفارمیشن دلته به موږ پیدا کړو دا بلډ نمبر دی. نو دې بلډ نمبر به تاسو څو کلیکونه داسې وکړئ دلته به درته ولیکي ډیولپر موډ از آن. لکه موږ د چې اصول لیکل چې دا الریډي آن شوی دی نو زموږ خو الریډي آن شوی دی چې که چېرته ستاسو په کې ډیولپر آپشن وي نو په دې طریقه به تاسو دا ډیولپر آپشن آن کړئ. بیا به لاړ شئ ډیولپر آپشن ته. دلته به دغه پیدا کړئ ښه چې وینډو انیمیشن سکل او ټرانزیشن انیمیشن سکل دی او انیمیټر ډیوریشن سکل. دا درې واړه به 0.5 کوي. دا به ورته انتخاب کړئ، بیا په دې باندې کلیک وکړئ، دې کې به هم دا انتخاب کړئ، بیا په دې کلیک وکړئ او په دې کې به هم دا انتخاب کړئ. نو چې کله هم دا انتخاب کړ نو را بیک لاړ شئ او موبایل به مو ریسټارټ کړئ. کله هم چې تاسو ریسټارټ کړئ نو ستاسو موبایل به بالکل داسې لکه تاسو چې ورته یو نوی سافټویر کړي او ډېر تیز او په چټکۍ سره به کار درته کوي. نو دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو. امید لرم چې تاسو به ورنه پوره ګټه اخیستې وي. نور هم په الله باندې سپارم، په مخه ښه وخت ولرئ، ښه چارې.